د دې سب د متولو لپاره خورایي شروع کړي دي. هر میدان کې کوشش وکړو. اوس یوازنی میدان دی دا ورپاته چې په فکري میدان کې، په مذهبي میدان کې د خلکو خلیفه سراج الدین حقانی وایي چې اوس هم ځینې خلک د اختلاف په لټه دي. سلام ستړي مشه پام وکړی دی اران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت سرپرست کونړ ته د سفر په لړ کې د یاد ولایت له مسؤلینو سره په لیدنه کې په هیواد کې د یووالي پر ټینګښت ټینګار کوي او وایي چې په وروستیو شلو کالونو کې قومي، سمتي او مذهبي اختلافاتو ته د لامن وهلو له لارې ډېرې هڅې شوې دي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی زیاته کړه زموږ اتحاد و سنګر کې چې کوم فکری ملګری و دښمن چې ډېره هڅه وکړه چې قومي، سمتي او ژبني اختلاف په دې صف کې پیدا کړي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت سرپرست د خپلو څرګندونو په بله برخه کې پر مسؤلیت منلو په ټینګار سره له سیمه ایزو مسؤلینو غواړي چې د خلکو د باور ساتنې او هغوی ته د خدمت لپاره هڅې وکړي. ښاغلي خلیفه سراج الدین حقانی د چا د نوم له اخیستو پرته وایي چې لا هم ځینې کسان هڅه کوي چې د افغانانو ترمنځ اختلافات رامنځته کړي. ښاغلي سراج الدین حقانی په دې اړه وویل دا دې لپاره پیدا کوي چې په دې نظام کې موږ څنګه درس پیدا کړو، اختلافات پیدا کړو. د دې صف د ماتولو لپاره یې خورۍ شروع کړي دي. په هر میدان کې دا هڅه وکړه او اوس غواړي چې په فکري او مذهبي میدان کې ستونزې پیدا کړي. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت سرپرست هم په دغه لیدنه کې د هیوادوالو ترمنځ پر یووالي ټینګار کوي. محمد خالد خنیفی وویل خپل منځي وحدت به څنګه ساتو، لا اختلاف به څنګه خودداري کوو، هغه اخلاص چې د جهاد په وخت کې وو هغه اخلاص له لاسه نه ورکوو. تر دې وړاندې هم د کورنیو چارو وزارت سرپرست د کابل ښار په یولسمه امنیتي حوزه کې د یو جمعه د پرانیستې په مراسمو کې ویلي وو چې هیچا ته به اجازه ورنه کړي څو د افغانانو ترمنځ یووالي ته زیان ورسوي.